бисмиллахир рахманир рахим ассаламу алейкум гран ва кадр мандакатун ку зэм стасру султан зэ бунери ода вахта су гурэ зэм ютуб чэнал хпал карубар гран маргоро по нанани видео китав ста па скрин мани со тасвиран хкариги дэр аруна бада уи чера да я дэ иммиграшн офис тэ я эмбэси дэ замунга я бэл да сэ дафтар дэ لیکن دا نہ دفتر دے اور نہ دا امیگریشن آفس تھے بلکہ دا زموں دا آغی پاکستانو رونو دفتر زال رکھکڑے دے کمچ دو نمبر کار کئی کمچ دو نمبر سٹیکر جوڑے دو نمبر پاسپورٹوں جوڑے اب ٹول دو نمبر انلیگل کار کے اور زموں دا ملک دا بدنامی سبب جوڑے گی نو تا استا پا سکرین مانے سے تصویران خکارے گی دا دی تصویرانو پا بارے کے سو سرا زموں دا ننے ویڈیو دے ویڈیو سکپ کوایا ما دا رونے پا کمزے کی نہیں بولی دی اور دوی کم کار کاو دا دی پا بارے کی زموں سرا دا شوکت رحمان باچا یو آڈیو کلپ تے آڈیو کلپ تا سو گو رہے بیار دے پا بارے کے مختصر شن خبر کو ویڈیو سکپ کوایا ما ویڈیو تراہی رپوری ضرور گو رہے نن دا جابتن امیگریشن ملیشیا پترجایا ہیڈ آفس چکم دے اگوی اوپراسی کڑے دا اوپستا پا کی دو پاکستانیان نیولی چی دا اگوی سرے ڈیر شے پاسپورٹونا نیولی ڈیر شے دو نمبر پرمٹے ور سرے نیولی او ڈیر شے دا ڈیر شے ملکونا پاسپورٹونا سرم نیولی او دا دلالان دی دا دے دلگانو دا دے دلالانو پا وجہ باندے زمانگا دا ٹولو پاکستانیانو نم بدنامی گی لگا نو پا دے کی چی دن نا کما خبر لکل دا نو اس پا تاگوی دا اسمان ستوری اوخی چی سنگا چل لے لکا زما خپلو ټولو مسافر رونو تا دا یو عجزانه درخواست دے منگا بار بار دا خبر تاسو تا کو او ستاسو دا خیر دا پارے کو چی دا بلے سوری تا کم ناسی کنا دا غی دلالانو نزان بچ کوای لکا کوئی او سڑے تاسو تا وی گورا دا گوتی لگولو ریکا لیبراسی تناگا کرجا پا دے کم دیر شی دلالانو دا خلکو نا روپے غستی دی لکا او وسو تا انگڑا دنگڑا کی لکا نو منگا باغی ویڈیو کی تاسو تا خبا پختو بانے ویلو چی رونو میرا بانیو کہ دا دے سڑی مخ کے رستو تا پوس کوئے دا غین رستو بیا تاسو دے یو سڑی سر لکا خپل ڈیل کوئے کنا وس دے یو سڑی دا بلے سوری تناس سیدل تے صرف خزا کڑے دا لکا او اپا غی خزا بانے پاسپورٹ بندے کردے او زر آلگا مزول دا پارمٹ تا پارا پیسے ورکم دا خوز زیادے کو ملکا د دې سړی کپنشتا د دې سړی لډنګ شتا د دې سړی پرتانیان شتا یا د دې سړی بل سړی سی بیک گراوند شتا یا دوه کسې پیجنې لکه چې خپل روپې را ل مودلې ورکوم لکه نن د هغه خلکو پرمټ نه لګی لکه وس حکومت دا شرط خول دی چې کوم سړی پاکستان ته ځي او دلته پاسپورت موړه ګوتې لګولې نه هغه باغه کینسلی لکه نو وسو ته دلالان وی چې مال بس نور روپې را کړه لکه زمونږ د دې میسج کول او زمونږ د دې خبرو مطلب دا دی چې تاسو یو خس را ویښ شئ او مخکې وروسته سوچ کړئ لکه دو کسانې په استفا کې نیول دي سره د هر څه کاغذونه نیول دي لکه سره د ثبوتونو او بیا یې کور ته بول دي او جو پاکې کور کې هغه ټول سیستم یې ولکه تللی دی هغه هر څه یې ورسره وړي دي لکه نو دغه قشان ښه دي اوس دا پتن لګي چې پښتانه دي که پنجابیان دي خو لکه مطلب دا دی چې پاکستان خو دی که نه نو دغه باره کې مې چې تاسو ته زه دا اطلاع وکړمه لکه نو ډېر شی بیا پکې زموږ خلک هم غرق کړي لکه ځکه چې دا دو نمبرې څوک دي نه خو پکې خپل پردي بیا نه ګوري بہرحال اللہ دے خیرو کی اللہ دے رحمو کی گرامر گرو تاسو د شوکت رحمان بچا خبری ووری دی چې دا کسان په استاپا کې نیولې شوی دی پاکستانی وو د 30 سال نه والا د 55 سال پورې دی عمرونه وو او لینک کو تاسو په کارو لینک بم زتا تاسو درولې ګم باغ کې مکمل د دې مبارک خبره کړی دا ماونه به تاسو په سکرین باندې نه ښکاری ځکه چې د رولز ریګولیشن خلاف ورزی دا نو امیګریشن هم ماونه پټ کړی دی نو ګران مارګرو داسې قسمه دو نمبر جنټان نه بالکل ځان لرې وساته دا زم گا دا نه ورزی ویډیو داسې قسمه نور ویډیو د پاره مهرباني وکړه تاسو زموږ چینل سبسکرایب کړئ د سره تاسو نه اجازه غواړو د الله په امان حاضر او باد اوسئ السلام